بسم اللہ الرحمن الرحیم نوید خان نوید جان اول دے صدیق سے نا مسلم آباد چا صدا بازار دے پسیٹی دانا کی رپورٹ کو چیز دی گئی تھی ہسپتال دا دے مریض تے پوسٹ کرا گئے ما پاس پر 70 یونائیٹڈ موٹر سائیکل باندھی 2014 ماڈل دے ما پاس ہسپتال کی موٹر سائیکل اترو روز دے مریض تے پوسٹ پر واٹ تلا ما چے واپس را ما زما موٹر سائیکل نو دی باقی ڈی پی او سے 400 جناب فرمولا سے 27 سر نوٹس واگست مختلف دیسے ضلع کے دونوں بڑی تشکیل شے ہوئے ہیں انشاءاللہ دی نبا نور چھ سمرا ریکوری دا بند دے نہ کی ملزم چھ ار سم روکیا شی چت نہ چتا سن اس غلطی دا سے خامخا گئی چھ دا گے دوی پولیس آ تا ورسی او خو او تا قابل تفتیشی ٹیم آ دے چھ آ دا ملزم آ غلطی نو نیسی زمو م کوشش دا دے چھ 50% کی مونگا دا جرائم بر خلاف مال او جرائم بر خلاف جان دی کہ مونگا خصوصی کار شو روکڑے دے جزا عوام متدا اپیل کو مہا قدا سی دے پہ ایریا کس مشکوک کسان بھی سکندا سی خلق بھی چندے بھی راگلی بھی پکڑا باندے راگلی بھی ریجسٹریشن اندے بھی کڑے نور داگی ایک سخر گتونے مشکوک بھی خلق والا مشکوک خلق والا زیر آزی یاد دا چکم ٹائم اندے آگا دا سی بھی چندے مشکوک بھی نما دے مکم پل نمبر ورکڑے دے زبیا پل موبائل نمبر ورکو ما 0336 84 0336 84 92 ز عوام متدا خواست کو ما چې صدا سي مشکوک سي زوي ني صدا سي خبر وي نو بده نمبر ما سره به تا کول شي زکه چې د عوام مو د تاون نه بغیر د جرایم روکتام ممکن نه دي د پولیس نفری په ارزه کې کومه دا او چې عوام مو سره تاون کوي نو ان شاء الله دا زما د 400 عوام سره دا وعده ده چې 400 کې به ان شاء الله هیڅ قسم جرم نه کیږي کم جرمونه چې مخکې شوي دي هغه دغلا دي شوکي دي ډاکي دي قتونه دي نور مقدمي دي الحمدلله د الله لاک لاک شکر دی هغه مونږ ټریس کړي دي زما د ټوټل پیریډ با یا یو کیس یا دوه کیس دا چې وی چې هغه با ټریس نیو باندې کوم موسم لګي یو کار کو ان شاء الله دا هم ټریس شي اوس عوام نه تاوت تاون اپیل کوم چې عوام مونږ سره تاون کوم ان شاء الله چې تا صدر ادا به مونږ ان شاء الله یو فری ایریا جو روڈ کے جرم نہ بدلا ان شاء اللہ ہم کو مکمل پاک ہو جائے گی۔